او چې دا کار چا وکړ نو خدای دې ور غټه جر ورکړي او خدای دې په دې جنم خوشاله کړي په هغه دې خدای هم خوشاله کړي او دا کم کار چې دې کسانو وکړ نو دې ته خدای هم غټه جر ورکړي او لکه موږ بې وسه خلک یو بې وسه لکه وسو نشته او هغه دې خدای دواړه جنه ورکړي او خدای دې په دواړه جنه خوشاله کړي.